محترم ولیدونکو بیا هم ستړي مشي ډاکټر صاحب څنګه کولای شو چې په دواړو حالتونو کې د منګه وشو کولای هغه مرام ته چې زمونږ د افغانانو هیله او غوښتنه ده چې صلح ده هغه ته ورسیږو بیا هم پر جګړې باندې هر لورې پر جګړې باندې تمرکز کوي پر دې معنی چې بل لورې هم دې ته هڅوي چې بل عکس عمل وکي عکس العمل وکي د عکس العمل په ښودلو سره هم له لومړني لوري نه هم له دویم لوري نه دلته تلفات را منځ کیږي د ملکي مرګ ژوبلې مسله دلته را منځ کیږي او دغه د صلح دغه نیمبند پروسه بیا له خنډ او ځنډ سره مخ کولای شي. موږ همیشه ویلي دي اوس هم بیا وایو باید یو بین المللي اجماع یا منطقوي اجماع حتما منځ ته راشي چې دوی په اول وخت کې ټول فشار په دې راوړي چې د موږ مسلح مخالفین له بین المللي کومک ته محروم کړي. یند صد نور مملکتونه نور نورګه دوی سره کومکونه کی پس دغه نه پدوی باندې هر فشار مونږ راوړی چې چدی صلیت ازرسی ام دا اوس هم په د ناتو جلسه چې دایره ده په پروکسیل کې د دې خارجه وزیرانو دلته باید د ټول مملکتونو د موافقه ته ورسیږي چې څنګه کوي سی ټول هغه هوادونه کې ایرانی کې پاکستانی کې هر څوک نوري دې ته مجبور کی چې حمایت توریستانو نه حمایت د موږ مخالفینو نه لاس واخلي. که موږ د دغه ډول پرنسپونو د عملي کولو لپاره سکه یو مشخص ادرس هم لرو مثلا د ملګرو ملتونو امنیت شورا کنه اوس ایران باندې تور پورې شو ایران وایي چې پر ما باندې تور پورې شو ولی اسناد او شواهد ښیي چې دقیقا د طالب تر شا پورې ښایي ایران لاسوي او مرسته ورسره وشي. امریکا هغه اسناد او هغه ویډیو ورښکاره کړه چې ګویا ایرانی وسلې پکې طالبانو ته ورکړل شوي کنه ولی دلته ایران ویلي چې نه دا د دې لپاره سکه دا کار کوي چې د افغانستان او د ایران اړیکې سره خرابې کړي. امریکا د دې لپاره سکه دا کار کوي. امریکا ویل چې روسیه له طالبانو سره مرسته کوي او طالبانو ته هغه ډول وسلې ورکوي چې ډېر پرمختللې حتی شپنی عملیاتو هغه وسلې چې افغان ځواکونو سره هم په ځینو مواردو کې نشته. خو روسیه دا تور ردوي او وایي چې نه امریکا د ذهنونو د بدلون لپاره څه دغه ډول څرګندونې کوي چې د روسیې په وړاندې ذهنونه بد کړي. اوس که سړی دقیقا فکر وکړي دا خو یو ډول د هیوادونو ترمنځ د زرګرۍ جګړې پر معنا ده کنه تا داسې وکړه نه ما داسې نه دي کړي ته داسې کوي ته داسې کوي بیرته بیا روسیې او ایران پر امریکې باندې تور لګولی چې دا د ترهګرو د رامنځته کېدو لومړنی عمل پخپله ده امریکا ده. اوس د دغو تورونو د سپینوي لپاره سکه آیا همدغه ډول منځنۍ د هیوادونو تر کچې پورې منځنۍ جګړې ته ضرور شته که موږ داسې یو ادرس ته مراجعه وکړو چې هغه ادرس کولی شي دا مسایلو ته حل لاره پیدا کړي. ملګري ملتونه د ملګري ملتونو د امنیت شورا چې همې روسیه غړې ده همې امریکا دایمي غړې ده دغو مسایلو ته آیا موږ دقیقا هغو ځایو کې باید ځواب پیدا نه کړو؟ یقینا هغو ځایو ته باید مراجعه وکړو مګر که تاسې وغواړئ چې هغه مرجع مثلا د شورا د امنیت دا پرابلم به حل کی ملامت و سلامت به بیل کی چې روسیه کومک کړی نه ده کړی یا ایران کومک کړی نه ده کړی دا کار په هیڅ صورت سره نه کوي او نیسي کولی ولې هلته هم دغه دواړو خواوې ناستې دي هلته هم روسیه ناسته ده هم امریکا ناسته ده. هره فیصله چې هغه وکړي هغه وي ټوکوي هغه وي ټوکوي چې پرفه نه وي غدې مه په داسې یوه فیصله هغه وکړي چې دواړه پرې خاري یو هم په دې کې باید ملامت نه باسي تکه ایران ملامت کی یا روسیه ملامت کی دغه متحدین دي سره دواړه هلته روسیه ویتو کوي او که دغه ملامت کی امریکا ویتو کوي دغه خطر هغه باید په یو توافقي موضوع باندې فیصله وکړي. موږ باید دغه کوشش وکړو چې دا ماته د اجماع باندې خبره وکړو چې دغه توافق منځ ته راشي. موږ دغه سپیناوی هیڅ نسو کولای چې روسیه ملامت ده کنه ده ایران ملامت ده کنه ده امریکا یو شوی روسیه بل شوی موږ هغه شواهد تر اوسه لاسته نه دي راوړي چې موږ میدان ته واچو چې موږ دولت څو د اعلان کړی چې موږ نه لرو ماشه دغه ما په ترجم کې وبخې واورې دی او چا دا نه ویلې چې موږ طالبانو سره داسې کلاشنیکوفونه دي سخت روسیه ده مګر واکړې دي ایران ایران اخیستي دي روسیه واکړې ده څنګه ډېر پیشرفته دي نه تنها د شپې د دې دغه لري څنګه د نه نوي وسایل لري څنګه سیم کارت خوري دغه دا کلاشنیکوف نور ډېر پیشرفته شیان دي چې دا طالبانو سره څه موږ سره مست او هغه دغه ته ډېر برلاسی ورکوي د دغه مسایلو سپینې موږ باید دغه اجماع ته دوی ورسوو. ډاکټر صاحب اجازه راکړئ دغلته یو پوښتنه کوم دغه د عمل ابتکار آیا افغان حکومت باید ترسره نه کړي؟
تاسو ویل چې د امنیت شورا کې هم مونږ برلاسي نه یو، ځکه برلاسي نه یو چې یو بل یې ویټو کوي د خپل د ګټو د تامین لپاره. سکه مونږ آیا دا ظرفیت نشو را پیدا کولای، یا هغه سیاسي نرمه ډیالوګي ژبه نشو را پیدا کولای چې روسیا او امریکا د سره راکې نه وچه؟ ګویا ستاسو پر یو بل باندې د نیوکو او د تورونو مسلې افغانستان تر بل هر وخت د نیابتي جګړې ډګر ګرځولای ده. ستاسو او د ایران رقابتونو تر ټولو زیات پر افغانستان باندې بد منفی تاثیر غورځولای ده. ستاسو هر ستونزه چې اوسی افغانستان اوس کوتلی حساب کوي، نه دا چې د افغانستان په ادرس کې تاسو خپل دښمنۍ وپالی، دا ابتکاري عمل مونږ کولای شو کنه؟ یقینا کولای شو، باید وی کو. مونږ باید دغه ظرفیت کنه، دغه ظرفیت باید پیدا کو. مونږ همیشه چیغې وهلي له اول ورځې تر اوسه پورې چې مونږ خارجي سیاست خپل باید د خپلو منافعو په اساس عیار کړو. منګ باید خپل دوستان او دښمنان د خپل ګټو په اساس عیار کړو. امریکا به د موږ دوستي، مګر د موږ خارجي سیاست به نه باید د امریکا د سیاست تابع. دوستي په خپل ځای او ملي ګټې په خپل ځای. روسیه دښمن د امریکا سره، چین دښمن د امریکا سره، ایران دښمن د امریکا سره، مګر زه دوی سره دښمن نه سم. زما ګاونډي او د سیمې هیوادونه، سیمې هیوادونه دي. موږ همیشه ویلي دي، بیا یې تکرارو، منګ هغه عنعنوي بې طرفي چې دروده ډېر خلک بد بولي چې دا بې طرفي مونږ دونه عقب غورځولي یاستو. پاکستان دونه مخکې لاړ دی لپاره نظامي پکتو کې امریکا سره شریکونه مخې، دا ډېره غلطه خبره ده. منګ ممکن خپل بې طرفي نه سمه استفاده نه کړی، منګ باید ډېره سمه استفاده وکړو. منګ باید خپل مملکت د دوه مملکتو د تقابل ځای ونه ګرځو، د دوی د سالم رقابت ځای وګرځو چې دواړه د مملکت کې پوسپات عمل انجام کی چې موږ خپل کی. موږ هیڅ وخت نسو کولای شي، هیڅ وخت نسو کولای چې امریکا سره د سعودي عربستان چې روسیا او ایران موږ ته دښمن پیسې وګوري. دوی هر ان کوي چې موږ ته خلل جوړ کړي، دوی هر ان کوي چې موږ ته مزاحمت خلق کړي، چې موږ ټول هغه صلح او آرامش برهم وایي. موږ دوی په څنګ کې پروت یو، دوی موږ ټول د معاشره کې یو، یو خاطر پاکستان ده، یو خاطر ایران ده، یا خاطر روسیه د روسیه اقمار مملکت او روسیه له دوړو هیوادونو سره خپل اړیکه تبل هر وخت ته پوری تختلی کوي. ټول حلقه تکمیلی کې دغه شاو خاطر ایران او روسیه د نزیسی ویری سره او د نزیدی او پاکستان او رزقي پاکستان جذبی کې د روسیه او د چین له خوانه دغه حلقه دغه شاو خاطر تکمیلی زه په محاصره د دې خلکو کې آیا کوي څه مترم او بیا ولی حکم د ما ګټ په دی کې دي چې له دوی سره په اقتصادي پلان او شریک سم دوی سره ډیر خراب بت ودرم او د ما ګټ یو چې ما د نظر ونی ولسی ټول اقتصادي رشد ته کوي چې دی بل په کومک ورسی ګور زامو رسو دا د په دی کې امریکا کوي سي چې خپل ګټ مو لري د په څن کې می د هیڅ سره په دی کې نشته مګر هغه غواړي چې موږ نه د نورو په ځای استفاده وکړي او موږ قرباني کړي. موږ باید دوته عقل ولرو چې زه د بچا د ګټو قرباني نه کوم. بل یو هم دغه مسله چې تاسو ورته اشاره وکړه چې افغانستان باید دغه ډول یو سیاست غوره کړي لکه څنګه چې تاسو تشریح کړل، بل کوم نه شو کولای چې امریکای څخه او ناتو څخه ځان ګوښه کړو او لري کړو، ځکه چې دوی راغلي دي د سترو موخو لپاره. سکه او یو ډول نه یو ډول مونږ ګراوګان شو کنه، ځینې مجبوریتونه ورته لرو، که سیاسي وي که اقتصادي وي که دې ته ورته نور مسایل وي. دلته چې مونږ نشو کولای له امریکا او له ناتو یعنی خپل غربي متحدینو څخه لري پاتې شو، نو مونږ د داسې یو تضمین له امریکا څخه، داسې یو تضمین دی له ناتو څخه واخلو چې مونږ ستاسو د ستراتیژیک او د امنیتي ملګرو په حیث باندې، نو بیا ستاسو الزامیت څه ده چې مونږ د کوردننه د گاونډیو په سیمه کې له دغه ډول خامارانو څخه باید وساتئ کنه؟ یو خو په دښمنۍ ککړ کړی یم له دوی سره کنه، نو چې په دښمنۍ مو ککړ کړی یم بیا څنګه کولای شئ چې ما له دغه دښمنۍ څخه په امان کې وساتئ؟ اوس د ناټو غړي هیوادونو، د ناټو د غړو هیوادونو تعریف دا دی چې په هر ناټو غړي هیواد باندې که برید کیږي ټوله ناټو الزامن باید اقدام وکړي او تر شا یې په ننګ ودرېږي. مونږ غیر رسمي غړي یو د ناټو، یعنی مونږ د ناټو له اډانې بهر د ناټو غړي هیواد یو، بیا آیا دغه الزامیت په ناټو باندې نشو کولای چې هر ورځ دلته وینې تویږي، د پاکستاني وسله دلته کاریږي، پاکستان
پاکستانی جنرالان دلته جنگیږي، د ایران وسلې دلته لیدل کیږي، د روسیې هغه وسلې او مهمات او مرستو خبر دلته کیږي، نو بیا د ناټو غړی هیواد یانې څه؟ زه تاسې ته دا ارزو کوم، هیڅ وخت به امریکا د ما د ګټو لپاره نه په ایران حمله وکړي، نه په پاکستان حمله وکړي، نه په روسیې حمله وکړي. دا به له دوی سره وجنګېږي د ما په خاوره کې د خپلو ګټو لپاره، خپلو ګټو لپاره د به ما په هولندې کې، دا به مزاحمت خلقوي خپلو دښمنانو ته، ما به په هولندې کوي. دا چې نه کوي دی مستقیم سره مواجه شي، ما به هغه پرېږدي، دا کار نه کوي هېڅ وخت. نو بښنه غواړم ډاکټر صاحب، فقط لنډه، نو مونږ یعنی افغان حکومت پر دغو مسایلو پوهېږو او که نه پوهېږو؟ که پوهېږو ځان موږ اولي اشتباه له اوله دا وه، تر اوسه پورې چې مونږ ځان ګروګان کړي دوی له دغه ګروګانتوبه ځان خلاص کړو، په هر قیمت کې ځان خلاص کړو. مونږ هر ورځ په دې تهدیدېږو که امریکا خپل کومکونه قطع کړي، زموږ ملاقات له منځه ځي، زموږ اردو منحلېږي، زه خپل کار پسې. مونږ عملاً قصداً دغه ساتل شوي یاستو، په دغه اتلس کالو کې یو قدم د مونږ د خودکفایي لپاره، که پښتو د ځان بسیایي لپاره نه ده اخیستل شوي، یو قدم په هېڅ شي کې مونږ په ځان باندې نه ده رسېدلی. اوس په دغه کې دغه جلسه د ناتو کې همدغه موضوع مطرح کېږي چې تر څلوېشتم کاله پورې دوی خپل کومکونه ته دوام ورکوي، او افغانستان باید کوشش وکړي چې په ځان بسیا شي. دغه کار د مونږ سره په وکړي، په صداقت سره انجام کړي، چې مونږ سره دغه کومکونه وکړي، زموږ خود به کس هغه خو مونږ پوزو دلې مونږ ملګری دی، چې مونږ خود بسیا شي، مونږ یې ځان سره تړلی نه ساتي، که نه مونږ په همدغه ټولو سکو سره بیا له دننه ځو. همدا چې د مونږ نظام شړېږي، همدا چې د مونږ اردو له منځه ځي، مونږ یې به نو څه کوي دا ټول مسایل تعامل کړو، مونږ یې لاره پیدا کړو. تاسو هم ډاکټر صاحب ښې مسئلې ته اشاره وکړه، مونږ باید په خپل ځان بسیا هیواد شو، یعنی خصوصا په نظامي برخه کې د ناټو او د متحدینو له مرستو څخه بېغمه شو. آیا دغه پنځه کاله چې پاتې دي 2024 کال ته، مونږ څنګه چې تاسو اشاره ورته وکړه، مونږ له دغې نیټې څخه یو ګام هم اوچت کړی دی چې مونږ د بسیا شو او کنه؟ که نه شو نو بیا به هم 2024 کال دا اوسې چې ولا راځئ د لسو نورو کلونو لپاره بیا دغه د غلامۍ خدای نخواسته مرستې ورکوه چې بیا هم هغه څه ومني چې مونږ یې ورته وایو. دلته دغه پنځه کاله ډېر تعین کړنده کالونه دي. مونږ انتخابات د ریاست جمهوري په مخ کې لرو، د مونږ ملت باید دا تصمیم ونیسي، باید دغسې څوک راولي در راس دې مملکت ته، چې دی مطمئن وي چې دغه سړی کوی شي د مونږ مملکت هغه سمې خواته بوزي. حد اقل سم ګامونه د ځان بسیایي په لاره کې واخلي، حد اقل مونږ په خپل مونږ ډېر لوی، ما همېشه ویلي دي، دغه تاسې له ستېژې مې ویلي دي، په همدغونه کلو کې که هر څومره جنګ و، هر څومره امتیاد خراب و، مونږ کولی شو بعضې پروژې تطبیق کړو. مونږ کولی شو چې یو دو معدنه چې ډېر عاید مونږ ته لري، چې ولري ډېر عاید امنیت تامین کو، کاملا کوي څو مونږ په دغه تمام جنگ سره، په ټول بی امنیتی سره کوي څو مونږ د یو مادان دو مادانو امنیت کامل تامین کو. دوه مثالونه غواړم ډاکټر صاحب، یعنی دقیقا دا د ټولو افغانانو دغه ارمان دی چې حد اقل مونږ باید په دې غتلو سو کلونو کې یو څه نه څه کار ځان ته کړی و. امریکا که مونږ ته د 5 روپۍ مرسته راکړي او مونږ د 3 روپۍ لګولي و او دا 2 روپۍ باندې مونږ خپل بنسټیزې پروژې رغولې وي. ولې د پخواني ولسمشر خبرې کودوم چې هغه ویلي چې په لویو پروژو کې قطن امریکا له مونږ سره همکاره نه ده، او وایي چې نه لویې پروژې مونږ نه پلي کوو، جهاني بانک، نړیوال بانک مونږ ته مرستې نه راکوي په دې برخه کې. یوه دویمه دا چې د پوز په لیکو کې د هغو جنرالانو د خولې خبره ده چې ګویا په یو فرقه کې یو متمد د یوې میاشتې تیل سپما کړي وه، هغه د دې لپاره سپما کړي وه چې ګویا که تیل په وخت را ونه رسېږي د ناټو ځواکونو له لوري، چې حد اقل د یوې میاشتې لپاره زما جنګي وسایل، زما موټر دا وڅرخېږي او مخالف را باندې زورور نه شي، تر ننه د هغې دوسیې په محاکمو کې چلیږي چې ولې تا دا تیل ساتلی دي. یعنې مونږ د سپما او مونږ د خودکفایۍ په لوري باندې د اقدام کولو، د قلم اخیستلو صلاحیت او اجازه نه لرو. خو دغه ټول مثالونه دي چې مونږ عملاً وابسته ساتل شوي یاستو، قصداً پلان شده له اول، دا څه له اوله مونږ له اوله دا خبر کړی دی، اوس هم کړی دی، دا صحیح سیاست نه ده. زه بیا دا تکراروم، مونږ له امریکا سره دښمني نه کوو، مونږ دوی خپل دوستان ګڼو، مګر دوی خپل سیاست ته باید عمیقاً تغییر ورکړي په دې مملکت کې، که نه دا مملکت لاسه ورکوي،
نن موږ څلور کسه دا خبرې کوو، پکې تاسو کوڅې ته لاړ شئ، بازار ته لاړ شئ، ټول ته لاړ شئ، هر څوک دا خبرې کوي. ښه مثال ولسی جرګه د امنیتي تړون په لاسلیک کولو کې خورا زیات کسانو شنه کارتونه جوړ کړل، اوس اکثره مخالف طرحې کړل. په ولسی جرګه کې څو وارې څه دی باندې ته نظر وسی، خو مشال جرګه کې طرف سو، په دې کې طرف سو، دغه یو ځانګړی خطر د خپل امریکا ته ستغه ملاقات لاسه ورکړي. د دې په اړه ملاقات لاسه ورنه کړي، یو ریشهیي تغییر باید په سیاست کې راسي. دا باید موږ سره دوستانه برخورد وکړي، داسې نه چې د بادارو د مرئی برخورد موږ سره وکړي. موږ سره د دوه ملګرو برخورد وکړي، موږ ته د زمینه فراهمه کړي چې موږ په ځان متکي سو، موږ ته دا کومک وکړي چې موږ د خپل پرابلمونه د منطقې د مملکتو په کومک سره حل کړو. زه بیا تاسو ته تکراروم، هیڅ منطقې، هیڅ مملکت باید له موږ نه احساس د خطر ونه کړي. که احساس د خطر وکړي، موږ سره ته نه رسېږو. دغه روسیه د هغه ورځې سفیر پلرین صورت وایي چې په شمال د افغانستان کې داعش روسکی او دا موږ ته خطر ده. تر اوسه پورې دا خبر داسې نه و کړی، ویلي چې داعش ته په افغانستان کې داعش باید له منځه داعش نه ده، مګر دا چې په شمال د افغانستان کې دی ځای په ځای شوی ده او دلته رشد کوي، دا موږ ته احساس د خطر. ما باید داسې وسي چې بیا بېدې ما د پوښتنې روسیه شروع کړي د داعش والو ته زما په خاوره کې، څنګه چې په سوریه کې بیخ پرې وویست، دلته یې بیخ پرې باسي کاره وکړي، مګر زه په خونه دي کېږم، زما مملکت ته به کېږي پکې. ولې دغه زمینه؟ هر مملکت باید د ما لخوا مطمئن وي چې د ما خاوره ده ته مزاحمت نه ایجاد کړي، د ما له خاورې ده مزاحمت نه ایجاد کړي. هم ایران، هم پاکستان، هم هغه روسیه، هم دغه نور مملکتونه، ازبکستان، تاجکستان، ترکمنستان، ټول له امریکې سره په امنیتي تړون کې دغه موردو ته اشاره شوې ده. عملا هلته درج شوي دي چې دغه تړون د افغانستان ګاونډیو ته او د سیمې هیوادونو ته هیڅ د خطر مثلا نه مطرح کوي، او یا دا چې امریکا له دې ځای نه دا خاوره نه استفاده کوي د دوی په وړاندې. کله چې په دغه ډول یو تړون کې هم دغه ډول موارد ووسي او بیا هم دلته هیوادونه دغه ډول اندېښنې ولري، دا خو بیا د پوښتنې وړ مسایل دي چې هغه وخت کې چې دا تړون لاسلیک کېده، پخواني ولسمشر وویل چې یوازې له ایران نه پرته چې هغوی د دغه تړون مخالف دي، نور قطعا پرې سیمه کې په ګاونډ کې هیڅوک مخالفت نه کوي. پاکستان په اړه ویل چې ښکاره خو وایي چې هو، ولې په پټه کې معلوم نه ده چې آیا مخالف ده که موافق ده، ولې د روسیې په شمول هیڅوک مخالف نه و. نن بیا څنګه دوی دغه د خطر احساس کوي؟ خو عملا په عمل کې هغه بل شی ولیده. په اول کې چې امریکا راته افغانستان ته ټولو د راتګ تایید کړي، ولی هغه اهداف چې تعین شوي وو هغه د ټولو ارزو و، د ټولو د تایید وړ خبر و، او ملګرو به ټول تایید کړي. مخدر مواد به له منځه ځي، تروریزم به له منځه ځي، فساد به له منځه ځي، حکومتداري به داسې کېږي دغه به داسې کېږي. متاسفانه نه ده چې یوې هم عملي نه شو، ټولې په منفي صورت سره پراختیا ته ولاړ. مواد مخدر په څو څو وارې زیات شو، داسې تخمونه دي چې دوه درې فصله اوس ورکوي. فساد دونه اوج ته ورسېد چې هغه حکومتداري داسې مرده بل رقم وجود نه درلود. یعنی هېڅ هغه اهداف چې تعین شوي وو نه تر هغه تامین نه شول، هغه په منفي صورت سره، په ډېر خراب صورت سره ډېر پراختیا پیدا کړه. د هغه لپاره ټول هغه کسانوال ته خدای ته نه وي راغلی، موږ تا را تک تایید کړو، خو دغه خاطر هم تایید کړ. دوی چې وایي چې زموږ ملاقات اشغال شوی نه ده، د دې لپاره چې امریکا په تایید د بلال متحد راغلی ده او ټول ملاقات تایید کړی ده، هغوی په هغه شرط تایید کړی ده. که هغه شرطونه نه وي، دا ملاقات اشغال شده ده. د هغه شرطونه چې ده نه ده اشغال شده. امریکا باید همدغه کار وکړي. ما همیشه ویلي دي، د یو چا په حضور کې په بل مملکت کې چې د خلکو رضایت نه وي، هغه اشغال ده. اوس دا په مملکت کې میته ځي چې ټول خلک ناراضي دي د امریکا له حضور نه درته، دا خپل هم دغه اشغال ته موږ نه ورکوي. امریکا ورته په سر تقریبا کې داسې وکړي چې خلک راضي اوسي، موږ دا وایو چې امریکا دې اوسي،
امریکا دی اوس ما امریکا په د خلکو زړه سره وړي د خلکو رضایت سره وړي هر رقم ځخې به دا کار وکړي افغان حکومت به دقیقا چې امریکا ته ځینې مجبوریتونه ولري لکه څنګه چې اشاره ورته وشو چې حتی موږ د خپلو ټانګونو رینجرو د تیلو توانایي هم نه لرو کنه ولی دلته رښتیا هم په امنیتي تړون کې دا مورد راغلی دی چې دا خاوره به د نورو هیوادونو پر ضد نه کارول کیږي یعنی موږ قانونی او حقوقی سند لزام سره لرو اوس دغه سند پر بنسټ باندې باید د روسی اندېښنو ته دقیقا باید ځواب وویل شي او امریکا سره دا بحث وسی چې رښتیا هم روسیه چې کله په اندېښنه کې ده ایران چې کله په اندېښنه کې ده د توته نور هیوادونه چین هند او یا هم نور هیوادونه په اندېښنه کې دي د دې اندېښنو ځواب باید پیدا شي او که پیدا نشو نو دلته بیا زتر په خوله د کېګم تاسو پر خبره باندې ولی که دغه غږ نه وچتوي کنه دا غاګ نه وچتوی د مجبوریت با وجود دی چې زمینی مجبوریتونه لرو ولیکدا غاګ افغان حکومت نه وچتوی نو خدای مکړه دغه شکونه به پر یقین باندې بدل شي چې ګویا افغان حکومت لامریکی سره یو ځای د هوټ لري چې خدای نه خواسته دایښ د دې خبره څخه د نور هیوادونو د غوښ لپاره سکو کارول شي دغه مجبوریت غاګ باید افغان حکومت پور تکړي او کنه کنه د سیمو د هیوادونو تبرکای به بیا لاسته ولر نه تنها باید پورته کی ډیر کلک باید پیوړی کی خلک په دې دی شو شو خاطر ابو فجم کی نور عذاب بر مس ملت باید وسره ودی دیل خاطر ما ویل چې کدا حکومت نشي کوي مګر د انتخابات نزيد باید خپل ملت د تصمیم ونیسي د څه ولسم شوټا کی دی مملکت کی چې اوسی کوي نه تنها دا غک پورته کی بلکې ټول ملت دې شو شو خاطر منسجم منګه بوخرانی نقطې ته رسیدلې یاس منګه باید نجات پیدا کولې دې زبې فابریکا غاکو اوس ک طالبان غوړي سي اسکل دي جوزي ک منګه غوړي منګه د غوړي څه بیگانه اسکل په خاور کې څه کوي بیگانه اسکل په خاور منګه غوړي شو تي اسکل ورو دي وته دي امریکا دي وته په معنا نه زم چې موږ امریکا نه بوسو په معنا نه چې اسکل نه بوسو دي بیگانه اسکل په افغانستان اوږي افغانستان موږ چې یو به طرف حالت پیدا ولري بیطرفی په همدې معنا ده چې باید په هیڅ وخت کې په هیڅ ګروپ نظامي کې شامل نه وي هیڅ پایګاه د هیڅ مرکز باید په دې مملکت کې نه وي دلته بېګانه عسکر باید مګر دا په دې معنا نه ده چې موږ امریکا باسو امریکا د علم سره امریکا اوس پاکستان کې پایګاه نه لري مګر له پاکستان سره ده ډېرو نورو مملکتو سره چې پایګاه پکې ضرور نه ده چې پایګاه ولري یا عسکر ولري نور ولري مګر نه غواړو چې امریکا ووځي مګر په طرفی تایید کی مګر به په مګر مګر به ټول ملکاتو سره په توازن سیاست ولرو او په خپل داخلي ملکات په وکړي د سره کوم کوکی اول په دغه جنگ کې تک چې مګر په اول کې مګر تاسو ویلې دوی د هیڅ وخت داسې عمل نه کوي چې د مګر خلک ملکی خلک لګر صدمه ویني بمونه د مګر په خلکو ویني دې په چې په دکپن ولري په مخالف ولري د مګر اسکرو د مګر په ملکی د مګر په کلو په مګر په وړو باندې ولري دا خو د موږ خلک کوټه وی مخالفین او طالب نه ورکه وی طالب به تر منځ کې وی تر منځ کې وګوري د ډاکټر صاحب چلو مسله دوی په خپل ویل چې په دغه کال کې تقریبا 2000 زیاته او ای بریدونه شوی او بمونه غورځول شي کوم فکر وکړو چې دغه 2000 بمونه یو یو طالب لمنځه وړای دا او یو یو ټپی کړای دا دا خو تقریبا 3000 شو نو دا طالب بل اخر حکومت کیږي دومره ډیر دا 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 دومره ډیر حکومت کیږي د رښتیا چې د کانسې په خبره دی د دوی خپل غلط عمل ده دوی خپل غلط عمل ده نور هغه قوتونه چې په افغانستان کې حمایه کړی دي هغه قدرتونه چې په افغانستان کې حمایه کړی دي هغه چې دلته مسلط کړی دي سره پر کړی دي په خلکو باندې هغه په خلکو هغه ظلمونه کوي چې هغه ټول طالب څه وټیل وایي دغه غیر مسلح غیر قانوني مسلح ګروپونه چې اوس باز قومندانان چې نیول کیږي په دې اوس تاسو ویلي چې څونه دلته مسلح ګروپونه وجود لري دلته په سلهاو سره ګروپونه وجود لري حتی که په سلهاو نه وي او د دې پر اس کې دغسې کسان وجود لري چې هغه تمام ورځ په خلکو هغه نه هیڅ ظلمونه کوي هر شی چې تاسو فکر کوئ اته خوري تجاوز پرې کوي د ډوډۍ لاس اخلي او جالب ایدار ډاکټر صاحب کله چې بیا ونی ول شي بیا دای طالب زد چهره معرفي شي چې د طالبانو په وړاندې مبارزه کوله کنه او دا به د بشر د حقوقو تر ټولو ستر ناقص وي اما ټول څه ناقص ده د دغودي په مقابل کې په مبارزه کې باید امریکا کومک وکړي چې مګر دولت سره د غیر قانوني مسلح ګروپونو په ټول منځلار شي غیر قانوني سلاح په ټول له کفر راټول شي
مګر ویلي ک طالبان هم راځي موږ سره یو ځای کیږي هغه پر مصالح را نسی تو پر صلاحکارو سره راسی دی مرکت کی لکه حزب اسلامی سره راغی و د دې ټول صلاح ټول سی هغه خپل صلاح نه کوي تر څو چې نور ټول ګروپ خپل صلاح نه دی ته په افغانستان کې ټول خالي صلاح کوم هغه ولي کی هغه راسی دی خپل مخالف مقابل کې ځم خالي صلاح لکه سب ناتو به ویلي دي چې زمون وتک لپاتې کېدو څخه ګران تمامېږي ستاسو تبصره پرې غواړم دویمه دوی ویلي که موږ ووځو نو دا خاوره به بیا هم طالبان یا مخالفین ونیسي او زر به ډېر پراخ حضور دلته ولري یعنی د دوی د وتو سره سخت مخالفت ښودل شوی یعنی موږ نه ووځو خو د طالبانو لومړنۍ غوښتنه او شرط دا دی چې باید یو بهرنی سرتېری که هم اوسي موږ خبرو ته نه حاضر خود نظر وجود لري یا دا واقعي پلان ده چې دوی جنگ د همدې لپاره ډېر اوږد دی چې دلیل پیدا شي دوی حضور ته په دې مملکت کې جنگ باید وي په دې مملکت کې که نه موږ همیشه په دې عقیده وو که امریکا وغواړي په خپل ټول قوت سره طالب یا نور مخالفین څه دي دا کوي چې په ظرف د یو میاشت کې نه په دوه درې میاشتو کې لبه راټوله کړي په عراق او بخې په سوریه کې دغه نمونه وښودل شوه هغه داعش چې ټول سوریه تقریبا اشغال کړې وه ډېر نور ځایونه یې په عراق کې په نورو ځایو کې اشغال کړي وو حکومت یې کاوه او د دنیا د پادشاهي دعوه یې کوله وخت چې صحیح ضربه په عراق له په ظرف کمتر یو کال بیخ مملکت ته ووت ولې سم جنګ ورسره وسو سمه اراده یې د منځه وړلو لپاره وجود درلوده د موږ د مخالفینو مقابل کې ما پرسیده که سمه اراده موجود وي د دوی بین لی کومکونه په قطع سی او دلتا و سپی بانه سم اغت سنگه تی لازم در ضربه راسی توی سی که تو دیمه شده آمو که دیر منز ازی دی منگ اردو تا چه دستی سلا وارد نکرد سی منگ برلاو سو لرود ترو سپوره منگ پا درس حالت که او سر رود سی منگ نمغلوب سو نغالب سو منگ بی تیاری بی راکت بی د نړۍ د سترو قدرتونو امریکې انګلیس او دې ته ورته د نورو هیوادونو او د اته نه څلوېښت نورو هیوادونو په حضور کې موږ رښتیا هم ستاسو خبره هغه وسلې پیدا نه کړې چې د شپې له لورې نه پر مخالفینو باندې بریدونه وکړو ولې دا طالب د پاکستان او اوس د ایران او د روسیې په مرسته دا وسلې پیدا کولی چې دا خو د پوښتنې وړ مسایل دي نو یعنې په دې معنا چې نه یوازې روسیه پاکستان او ایران د دې طالب تر شا د مایه لاس لري بلکې د نړۍ ستر هیوادونه هم دا کار کوي پاکستان خو ډېر یو لوی موافقیت چې لاسته راوړ هغه د موږ د اردو د منځه وړلو هغه موږ تاسو پیږو چې چا په لاس یې له منځه یوړ د موږ سلاګانې څنګه له منځه یوړې موږ نمونه اردو په دنیا کې درلوده اوس هغه په هېڅ صورت نه غواړي چې موږ بیا یو قوي اردو ولرو په هېڅ صورت نه غواړي چې موږ سم مجهز او د دې دا خاص دیمنګ دوستان دی امریکا په ساته نور ساته کی قبلې چې موږ هغه شې پاکستان نه وایي بل موږ ته به درا نه کوم یعنی زمونږ ستراتیژیک ملګری زمونږ ستراتیژیک ملګری نه بلکې تر ډیره حد ور زمونږ ستراتیژیک دښمنان دي عمل کې موږ څه وکړو مننه کوم ډاکټر صاحب چې بس مو ګډون وکړ درنولیدونکو تاسو هم په لویه بخون کې څنګه تلاش فارم سو کال اوسه